دولت په ولاک جوارای لمی غوخته یاران لمی غوخته وی یاری لمی غوخته او قسم می ده په خدای وی کوم استای لمی غوخته د خپل میرات مړی غریبای لمی غوخته بیننګ یار کا شتا د واده اختیار زما وی جنای می در لنه غوخته جنای لمی غوخته بیننګ یار کا شتا د واده اختیار زما وی جنای می در لنه غوخته جنای لمی غوخته د بلا خکل نازول وم زه د بلا خکل نازولی وم زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم حسن د دانه دانه راټول کړم او سترګو د دانه وانشیندلی وم حسن د دانه دانه راټول کړم سترګو د دانه وانشیندلی وم ناس وم د شرابو د ولې په جای زه بیګا په خوب کې چرته تلی وم یو څو شعره چې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیواله یې ستا رنګ د دې خلکو سره نه لګي ته جوړې د هورو کلیواله یې رنګ کې د ګلاب د خاندانه یې خوند کې د کجورو کلیواله یې تا کې ونشه د لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیواله یې تا کې ونشه د لیونو بنګو ما ویل د انګورو کلیواله یې ته خو وړو مچ په پوزه نه پرېدې ډېره د مغرورو کلیواله یې د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ لزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نرو بریتونو له تا ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم ډېره مننه یاد دي شي ما چې به ویل زه تا سره لوبې نه کوم تا به لاسونه کړه خواره ویل به دې زموږ په لار به نه ځې زه به مسکی شانتې شوم ما به ویل ټوکې کوم چې تا به لاس راټول کړه نو ما به منډه کړله ته به د مور له لاړې تا به د مور ته ویل ما سره لوبې نه کوې مور به دې قار شوه راته ویل به یې ستړې دې کړه ورسره لوبې کوه ته څه پاګل سړی یې چې هغه وخت رایاد کړم ځان سره وجاړم ځان سره وه هم وایم منیر رښتیا پاګلو منیر رښتیا پاګل دی یو زوړ نظم به درته بل ویم چې حجری اسود می خکل کا حجری اسود می خکل کا د حسن حد می خکل کا اشنی روزی لاړم ماشین گنبد می خکل کا لاچی لونګ لاړم خبره څنګه لاړم بغیر احرام لاړم بغیر لنګ لاړم چاول پیر شوې لاړې چاول کافر شوې لاړې چاول دروغ دی وی چاول رښتیا دی وی ماول خوب ملي دا چاول دروغ دی وی چاول رښتیا دی وی ماول خوب ملي دا خلق حیران پاتې شو ویل عجیبه قیصه وه دا خو خوږه قیصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قیصه وه بس زه راپاڅېدم هغه مې پل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل منیر کپیر نه و خو منیر کپیر نه دی خو منیر کاپیر هم نه دی.